نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو او مسافر ورونو دلشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمر نیوز افیشل د طرف نه مخاطب دی د مفتی منیر شاکر صاحب د درسګانه دیدار ته وایي چې په دې جاهل او په دې سمجدار انسان کې یو واضح فرق راته وښیي چې دا فرق څه جي. ګوره همیشه د پاره قرآن وی قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا پویدون کی او نه پویدون کی برابر دی؟ همدارنګې قرآن کریم هغه خلق چې څوک رب پیژني او د رب کتاب سره تعلق وي هغه ته پروردگار بصیر ویلی دی چې دا لیدونکی دی، او څوک چې د دې قرآن نه خبرې دي هغې ته ړوند وي. نو الله وایي چې آیا ړوند او بنا برابر دي؟ چرم نه دي برابر. نو په جاهل یعنی سمجدار او په غیر سمجدار کې لوی فرق دا دی چې څوک الله پیژني، کم رب چې دی پیدا کړی دی، کم څه د پاره چې پیدا کړی دی، او د ده مخکې چې کومه زندگی د ګلو په دنیا کې خلک هوښیار سړی چاته وایي؟ خاکسار صاحب هوښیار سړی خلک هغو ته وایي چې مستقبل یې جوړ کړه، پارلیمنٹ ته یې ځان وایسته، یره جی نوکری اعلی نوکری حاصله کا، بهترین تعلیم یې وکړه، حالانکې دغه سړي صرف د شپېتو کالو ژوند جوړ کړو. قرآن هوښیار اختوي چې هغه لکونو زرګونو کاله کم عمر دی چې نه ختمیږي، هغه ژوند چې څوک برابر کي او د هغې دپاره څوک کوشش وکړي نو هغه په قرآن باندې جوړیږي. دې ته هوښیار سړی وایي چې هغه آخرت جوړ کي، خپل رب وپېژني، نو چې کم نوکر او غلام خپل مالک خپل فیکټري خپل کور نه پیژني، زم چې هغه سپي ته هم خلک روټۍ نه اچوي چې هغه خپل در نه پیژني. نو هوښیار سړی هغه دی چې خپل خالق او مالک وپېژني، راتلونکی ژوند چې کم دی نه ختمېدونکی چې هغه برابر کړي. صحیح. مفتی منیر شاکر صاحب نه په دریم نمبر سوال زما دا دی چې د باړې خلکو سره او د تیرا خلکو سره هم مفتی منیر شاکر صاحب ژوند وکړو، ټیک شو جي. دلته د ورمړو په لمنه کې چې کم خلک پراته دي او د ورمړو خلک چې کم پراته دي دوی سره هم یعنی دومره ایکسپیرینس بخامخا تاسو لرئ او بلکې لرئ چې په دې دواړو قومو کې تاسو ته لکه واضحه خبره ده جاهل کم خلک ښکاره شو جي، باغیان چې ورته وایي. زه یوازې په خیبر نه، زه د الله د دین دپاره په ډېرو درونو ګرځېدلی یم، خو د خیبر خلقو سره چې د دین کم مینه ده، خیبر خلق چې څومره دین ته مخلص دي او د الله خبرې ته څومره وتره خلق دي، د خیبر غونې دین سره محبت کوونکي خلق ما ټول پښتونخوا کې نه دي لیدلي. ډېر ښه خلق وو، افریدي ډېر غیرتي خلق دي، د اسلام دپاره ډېر وتره او محبتي خلق دي. اوس چې راغلی یم ورمړو ته نو تعریف مې د خلقو نه اورېدلی دی چې دا ډېر غیرتي خلق دي، دا په دین مین خلق دي، دا چې د پیرانو له ورځي غولیدلي دي هم د دین په نامه ورغلي دي. که دوی خبر شي چې د دوی په لاسو لمنو کې څه نشته، هر څه الله سره دي، قرآن کې دي، نو دوی به غم پرېږدي. نو صفت مې اورېدلی دی او د دین جولی منګ راوړې ده، نو اوس به د دوی د کردار نه موږ ته ورو ورو اندازه لګي. لا خو ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیوں، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. نو موږ راغلي یو که دوی خپل د دین دپاره مینه او محبت او پښتونولي او ورورولي وښودله، نو راتلونکي وخت کې به خلک صفتونه کوي، او که چرې د قرآن او د سنت خلاف د پښتونولۍ او د ورورولۍ د همسایګرۍ حدود کراس کړل، د دین او د میلمنو قدر یې ونه کو، نو بیا راتلونکي وخت کې خلک صفت نه کوي. اوس خو لا فی الحال امتحان شروع دی. همدغه سوال دی مفتی صاحب چې څومره هم تاسو خپل ځانونه ستړي کړل، څومره هم تاسو درس و تدریس ډیر شو او ډیر کوئ، ټیک شو جي، دومره د معاشرې خلک چې کوم دي په طرف د جاهلیت روان دي، څه وجه کیدای شي جي؟ بنیادی وجه دا دا چې دا تاسو نه مراد خو ستا علما دي، یوازې زه خو د مراد نه یم. بالکل بالکل، هر مولا ته دا دغه دی جي.
ټولو ناول خبره دا ده چې علما د خلکو اصلاح کوي په هوایي خبرو د دروغو په خبرو. نو چې کله یو مولا په منبر ناست او دروغ وایي، د کمې قصې چې مولیان بیانوي، داسې ښځه وه او داسې سړی و، داسې بوډا و، داسې آواز راغی، داسې پلنکي مسله په اوبو واچوله، په اوبو باندې روان شو، پلنکی په هوا روان و، دا ټول خوشي دروغ وایي. دا هغه دروغ دي چې کتابونو هم لیکلي دي او دا کم مولیانو پورې چې خلک خاندي. سلیمان علیه السلام تخت چې په واتلو ده، ځان له خبره ده چې کمې خبرې قرآن ذکر کړي دي، چې کمې دا خلک ذکر کوي دا خوشي خبرې دي. سلیمان علیه السلام او هغه یا آدم علیه السلام یا یونس علیه السلام سره عام خلق سمول دا د قرآن هم دغه فرق ښایي. خیر به هر حال زما مقصد دا دی چې کله په منبر باندې دروغ ویلی کیږي نو دروغو سره تا ته پته ده چې د دروغو سره همدغه اصلاح کیږي د خلکو چې دا کم نمونه خلق روان دي ګمراهۍ طرف ته. دا علما همدغه څه وایي، نو دروغ چې وایي دروغو سره. نو زه خو وایم چې الله تعالی دې په د طالب حکومت راولي چې دا خو بیا د ټوپک او د کوتک خلک دي چې انشاءالله چې اذان وشي او دوی به کوڅه په کوڅه باندې ګرځي، نو بیا به هر سړی دوکان هم رابندوي، د لارې نه به هم تښتي. نو بیا خو د ما خپله چې کوم دی نو ما دغسې د طالب حکومت مې ډېر خوښ دی د دې معاشرې د دې خلکو دپاره. زما خیال دا دی، زه یوه خبره کوم اسلامي حکومت په باره کې، اسلامی امارت، اسلامی حکومت، الله دې په ټوله دنیا باندې راولي، موږ یې غواړو. خو یوه خبره یاد ساتئ چې دین، اسلام، قرآن، سنت دا خو بې جانه بې زبانه شی دی. قرآن خو خپله نه نافظ کیږي. قرآن کې چې کم قوانین دي دا خو خپله چغې نه وهي. سنت کې چې کمی خبرې دي دا خو په خپله نه لاګو کیږي. لاګو کوي به یې څوک؟ زه ورته. جاپان ډېر ښکلی ګاډی جوړ کړي، امریکا ډېر اعلی جهاز جوړ کی، خو چې کله ناکاره پایلټ او ډرایور ورته کینی نو د هغې نتیجه به څه ځای په ځای به جنګېدلی. نو اوس به خلک څه وایي چې یاره جي جاپان دا ګاډی ښه نه و جوړ کړی، سټیرنګ یې غلط جوړ کړی و، ګیر یې غلط جوړ کړی و، دا جاز یې ښه نه دی جوړ کړی. نه، جاز ډېر اعلی وي خو چلونکي خراب. په نن زمانه کې که اسلام راغی، الله دې راولي، موږ یې غواړو. خدا به هغه اسلام نه وي چې دا خلک یې غواړي چې د ابوبکر په وخت کې او عمر په وخت کې او د عثمان څنګه مولیان دي، څنګه موږ یو، دغسې به زموږ اسلام وي. نو د آخرې زمانې د مسلمانانو نه امان خلک غواړي. نو زه یم چې موږ به اسلام بدنام کو، الله دې راولي. خو که چېرې چا خامیانې ولیدې په اسلامي حکومتونو کې نو دا دې په اسلام پسې نه اچوي چې څنګه مولا وي هغسې به حکومت. خجی د دې سوال ذکر تاسو سره ما نه دی کړی، خو که چېرته د KPK د دې مولانو قاضي او مشر چې کوم دی دا مفتی منیر شاکر صاحب شو، څه قانون به پې تاسو لاګو کوئ چې دا راته وایي؟ دا خو فرضي خبرې دي او تا ته پته ده زه فرضي سوالونه نه خوښوم او نه جوابونه کوم. دا خو هغه د بجلیګر مولي صاحب دی، الله مغفرت نصیب کړي، هغه به کله کله وي چې که ماله خدای حکومت راکړه زه به دا وکړم، زه به دا وکړم. خو دا خو هسې خبرې دي. نو زه یم چې ما دا سوال ته کوه او نه زه جواب کوم، نه داسې ممکنه ده. زمونږ غونې غریبانان خلک یې په کلو کې نه پرېږدي، موږ له به څوک څه حکومت نه راکړي. خجی مفتی صاحب د دې بعضې په خلکو په دې تندو باندې دا تور خاپونه دي، دې ته ما فکر یوسي، ما ډیر بسجده سجود خلک لیدلی دي چې د شپې ورځې پراته دي، د هغوی په تندو کې ما ونه لیدل. خو بعضې خلک چې کوم دی په مخ کې بیا هغه روښنایي او رڼایي هم نه وي او تندو باندې بیا دا خاپونه وي. نو آیا دا خاپونه مصنوعي دي او که نه دا حقیقي دي چې تاسو وایي؟ قرآن وایي سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. د ډیرو خلکو خیال دا دی چې دا د سجدو د لګولو نه به د خلکو دلته خواب جوړیږي. دا بالکل غلطه خبره ده. قرآن کریم چې کم د سجدې اثر ښودلی دی هغه نورانیت دی، هغه یو قدرتي ښکلوالی دی چې په خلکو کې تور سړی کې هم راځي، بدرنګ سړی کې هم راځي، د هغه مخ کې یو رڼوالی. دا کم خواب چې دی دا بالکل یو ښه شی نه دی. د دې متعلق امام قرطبي رحمت الله علیه ښه نه دي لیکلي. په یوې څپېړې ډېر مخونه خوږېږي، زه به پرې نور مزید تشریح نه کوم. خو دا هغه شی نه دی چې قرآن ذکر کړی دی. صحیح جي، پوه شوم.
مفتی صاحب په دې خلکو کې یو فرقه بل هم ده چې هغه دا بیان کوي هر چاته او هر ځای کې چې څه کوي نو الله یې کوي. ټیک شو جی. او چې بیا د هغه په دې زړونو کې خوف ته وګوري نو دغه ځای کې د هغه ایمان او هغه عقیده نه ښکاري. خبره دا کوي چې څه کوي نو الله یې کوي. انسان هیڅ نشي کولی خو خوف په دې خپل زړه کې چې څومره د انسان نه لري نو دومره د خدای نه بیا نه لري. د دغه خلکو په هکله څه وایي تاسو؟ څومره پورې چې د خولې دا عقیده ده چې هر څه الله کوي انسان نشي کوي، دا په خپل ځای د قرآن نه ثابته ده. وما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. قرآن کریم وی د قرآن خلاصه علما ذکر کوي خالق کل شیء فاعل کل شیء. همدارنګه قرآن کریم وی چې الله پاک چې د کم څه اراده وکړي نو هغه ډېر ښې طریقې سره کولی شي. مخلوق که هر څومره کوشش وکړي علي ته چا ووایي چې ته څه نه پیژنې چې الله شته، هغه وایي چې زه دې نه پیژنم چې الله شته چې زه د کوره ووځم. زما زړه کې ډېرې ارادې وي خو چې کله بار وځم هغه څه نه وشي چې ما زړه کې اراده وي، هغه څه وشي چې د بل چا په هغه کې اراده وي. نو معلومیږي چې یو څوک شته چې هغه زما ارادې سره د هغه اراده ټکراویږي او هغه څه کیږي چې د هغه اراده وي او زما اراده ونشي. کله کله سړی بازار ته یو کار ته لاړ شي خو هغه ونشي. نو دا عقیده او نظریه په خپل ځای ښه ده، خو چې کم خلق دا خبره کوي د هغوی مخلوق نه یره، د هغوی په زړه کې بیا دا حقیقي محبت یا دا حقیقي خوف د الله غیر موجود کېدل. دا وجه دا ده چې په دې عقیدې باندې د قرآن نه ابیاري نه ده شوې. تا ته پته ده چې تر څو پورې هر څومره ښکلی بوټی ولګي خو چې هغه له اوبه نه میلاویږي او وچیږي. مسلمانانو یوې عقیدې ته هم د قرآن نه ابیاري نه میلاویږي. چا و فضایل اعمال راغستی وي، چا به رشید البیان راغستی وي، چا به هدایه راغستی وي، چا به بخاري راغستی وي، چا به چې کم دی د پیرانو والا بکرې ہوئی موتی راغستی وي، چا به ناول راغستی وي. نو عقیدې ته چې کله اوبه ته د غیر الله د کتابونو نه اچوي نو بس هغه به دغسې بې حقیقته عقیده وي لکه د خلقو ده.